السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم تاسو به ټول روغ جوړ یې د ژوند په مزو کې به زه نن غواړم چې ستاسو سره د یو سټریټجي په باره کې خبره وکړم. ټیک ده؟ څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ په چینل باندې ډېرې سټریټجي موجود دي. ټیک ده؟ او موږ ډېر ټاپکس چې کوم دي ریلیټډ ټو کرپټو مور ټاپک چې کوم دی موږ سیکرلی هغې مونږ ویلي او زموږ په چینل کې موجود دي. اوس زه په هر رابطه کې تاسو ته یو سټریټجي چې کوم دا راوړم، ځکه چې سټریټجي چې کوم دی دا زموږ سره یو لکه دا کوم غونډ ټاپک چې کوم دی یا کوم دغه چې دی اف چې دا سپورټ ریزسټنس چې کوم دی او دغه چې کوم دا ډربلاک چې کوم دی لکه ته غونډ کوم ټریډینګ کورس چې کوم دی لکه دا ته غونډ چې کوم دی نو یادې او بیا چې کوم دی نو هغه ته غونډ چې کوم دی نو په هغې باندې ځان بیا کوې، د هغې نه بعد ته راځې او بیا ټیکنیکل انالیسس کوې. نو لکه هغه ډېر ګران دی، هغه هر څوک نشي کولی. د هغې لپاره به ته مختلف قسم بکس ګورې، مختلف قسم کورسونه به هغې لپاره ته جوین کړې. سټریټجي چې کوم دی دا زموږ سره سټریټجي د یو څو خبرو چې کوم دی نو هغه کمباین کړي او د هغې نه یې سټریټجي جوړه کړي. ټیک ده؟ لکه اوس زموږ سره نننۍ کومه سټریټجي ده زموږ سره رینج ټریډینګ سټریټجي ده. ټیک ده؟ او دا زموږ سره ریلیټډ ټو سپورټ اینډ ریزسټنس. ټیک ده؟ سټریټجي طرف ته راځو. نننۍ سټریټجي زموږ سره رینج ټریډینګ سټریټجي ده. ټیک ده؟ دا زموږ سره related to support and دا زموږ سره سپورټ اینډ ریزسټنس ته ریلیټډ لکه ریلیټډ ده که نه. ګوره زموږ سره تاسو ته ما مخکې چې کوم دی کله چې مونږ سپورټ او ریزسټنس ټاپک چې کوم دی مونږ څه کوو ډسکرایب کوو. تاسو ته ما ویلي تاسو ته په هغې کې ما ویلي چې کله ګوره که پرایس چې کوم دی دا خو 24 هاور مومنټ کوي. د یو کاین چې کوم پرایس دی که نه هغه 24 هاور مومنټ کوي. کله چې کوم دی نو پازیټیو موو کوي، کله نیګیټیو موو کوي، کله چې کوم دی نو ټرینډینګ وي، کله چې کوم دی نو کنسولیډیشن کوي، کله چې کوم دی نو لکه مختلف قسم د هغې که نه. اوس تاسو ته ما ویلي لکه دا زموږ سره پرایس مومنټ کوي که نه. دا لکه دې ځای نه راواپس شو دې ځای نه که نه. د دې ځای نه مونږ داسې یو ځان نه یو لاین راکړو. ټیک ده؟ ځان نه یو لاین راکړو. اوس چې کله پرایس روانې چې کله کوز نه چې کوم دی نو واپس ریټیسټ شي نو دې ځای نه مونږ ځان نه یو لاین راکړو. ټیک ده؟ یو لاین دا راکړو، یو لاین دا راکړو. ټیک ده؟ اوس چې کوم دی نو پرایس خو چې کوم دی نو دا خو دغه شان ته کې ته ما ویل چې 24 هاور چې کله دا مومنټ کوي که نه نو پرایس چې کله مومنټ کوي چې دا دې ځای ته راشي. ټیک ده؟ دا زموږ سره نننۍ سټریټجي ده او غوږ ورته کړئ. ځان د بک دغه راوالی نوټ بک هغه کې لیکئ. ټیک ده؟ لکه ګوره چې کله پرایس دې لیول ته راورسي، کوم لاین چې موږ ځان ډرا کړلی دې لاین ته راورسي نو پرایس خو چې کوم دی نو دا لاین چې کله دا بریک کولی هم شي، په بره باندې هم تللی شي. ټیک دی که نه؟ خو کله چې پرایس دې لاین ته راشي ټیک ده او دې نه څه وکړي مارکیټ د دې لاین نه ریټیسټ شي. څه شي؟ ریټیسټ شي. دا چې کوم دی دا لاین بریک نه کړي، ریټیسټ شو که نه. نو اوس دې لاین ته مونږ څه وایو؟ دې ته مونږ وایو resistance. ټیک ده؟ دې ته مونږ resistance وایو او چې کله مونږ ته د کینډل کنفرمیشن وشي نو د هغې نه بعد مونږ په دې رینج کې څه کوو؟ ټریډ کوو. چې کله مونږ ته کنفرمیشن وشي د هغې نه بعد مونږ دلته څه کوو؟ ټریډ کوو. ټیک ده که نه؟ لکه ګوره زموږ سره دا کینډل یو جوړ شو که نه، یو کینډل زموږ سره جوړ شو. اوس چې کله بل کینډل زموږ سره جوړ شو او ریډ دوه کینډله جوړ شو که نه نو په دې ځای کې مونږ انټري کوو. ټیک ده؟ د دې کینډل کوم های چې دا به زموږ صحیح سټاپ لاس به. ټیک ده؟ او دې ځای کې به مونږ انټري کوو. فسټ ټریپ به زموږ چې کوم دی نو کله کوم ځای کې چې دلته کوم مارکیټ دغه شوی که نه مارکیټ چې کوم سوینګ جوړ کړی، کوم پل بیک یې کړی، فسټ ټارګیټ به زموږ دا یو، سیکنډ ټارګیټ به زموږ دا یو، تھرډ ټارګیټ به اصل کې ټارګیټ به زموږ دا لاین وي. ټیک ده؟ اوس د دې ځای نه مونږ دا لاین ډرا کړی دی که نه پرس کا پرایس چې که نه دا دې لیول ته راغی، دې لیول ته راغی او ښکته راغی که نه. ټیک ده؟ چې دې لیول ته راغی نو دې نه زموږ سره پرایس کې دلته زموږ سره کینډل چې کوم دی نو لاین یې بریک نه کړو او کینډل چې کوم دی زموږ سره ګرین کلوز شو. نو دې لاین ته اوس مونږ څه ویلی شو؟ دې ته مونږ ویلی شو سپورټ.
دلته موږ سپورټ وایو دې لاین ته ټیک دی او دلته کې زموږ سره کینډل چې کوم دی نو جوړ شو که نه کینډل چې کوم دی زموږ سره ریډ جوړ شو نو چې کله بل کینډل زموږ سره جوړ شو ریډ ګرین سوري ګرین کینډل چې کوم دی زموږ سره یو جوړ شو بل ګرین کینډل چې کله جوړ شو که نه نو موږ په دې ځای کې انټري کوو ټیک ده په دې ځای کې به زموږ SLE ټیک ده که نه او TP1 TP2 او اصل TP3 به زموږ دا ځای دا زموږ نننۍ سټریټجي وه کله چې پرایس په مارکیټ کې ټوایس د یو ځای نه چې څه شي ریټیسټ شي ټیک ده نو هغه لیول ته موږ څه وایو هغې ته موږ سپورټ وایو یا ورته ریزسټنس وایو ګوره که نه دې ځای نه او د یو لاین موږ ټاکلی دې نه دوه پیره پرایس چې کوم دی نو څه شوی دی دې نه پرایس چې کوم دی نو دوه پیره ریټیسټ شوی دی نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو سپورټ دغه شانته کې دلته دا شی شوی دی موږ دې ته څه وایو دې ته موږ وایو ریزسټنس نو دا زموږ نننۍ سټریټجي وه ټیک ده اوس موږ لږ دغه ته راځو ماډرن لیول ته راځو هغې شانته کې یو سپورټ او ریزسټنس کې موږ 3 پیر چې کوم دی نو منیمم چې کوم دی نو 3 پیر 4 پیر موږ په دې کې په یو رینج کې ټریډ اخیستی شو د دې نه زیات نه شو اخیستی ځکه چې دا کوم رینج چې دی دا همیشه دپاره به کنسولیډیشن کې نه وي مارکیټ ټیک ده دا به خامخا یو پیر دا رینج څه کوي بریک کوي د نو پرایس چې کوم دی نو ټرینډینګ مارکیټ ته اوړي ټیک ده اوس دا چې کوم دی د کوم رینج دې ته وایي چاپي مارکیټ ټیک ده که نه د دې نه چې کوم دی مارکیټ بیا ټرینډینګ مارکیټ ته اوړي اوس لکه دغه شانته کې زموږ سره دې نه چې کوم دی نو پرایس چې کوم دی نو دې لیول نه څه شو دې لیول نه پرایس چې کوم دی نو راوته مېدل دی دې نه کار دې نه ریټیسټ شو دی اوس کله پرایس چې کوم دی په کته راځي چې دې یو لیول نه راوګرځي نو دې نه موږ بیا دغه شانته کې یو لاین ورنه څه کوو ډرا کړو ټیک ده که نه نن دې یو لاین ډرا کړو ټیک ده اوس چې کوم دی نو پرایس خو چې کوم دی نو واپس هم دې ته راتلی شي چې کوم دی نو پرایس سره کې دې نه دې نه چې کوم دی نو واپس بره راشي ټیک ده که نه لکه راتلی شي او پرایس چې کوم دی نو هر څه کېدای شي که دغه شانته کې یو پرایس راغی دې ته نو هم زموږ سره صحیح دی ټیک ده اوس چې کوم دی نو پرایس دې لیول ته راغی که نه دې لیول نه چې کوم دی نو څه شو دې لیول نه ریټیسټ شو ټیک ده چې د دې لیول نه ریټیسټ شو پراسکا یا پی ریټیسټ هم نه شو ځکه چې اوس موږ لږ ماډرن وایو ټوډے لکه نن سبا چې کوم مارکیټ دی نن سبا اصل کې ورډ په لیکویډیټي په بیس باندې چلیږي ټیک ده هغه چې کوم دی دا سپورټ او ریزسټنس چې کوم دی نو هغه دا اولډ ورژن دی لکه دا اوس مارکیټ ډېر ریسپیکټ نه ورکوي څنګه ونه ورکوي لکه رینج کې پرایس یې که نه لکه رینج کې خو تاسو چې کوم دی په مخه ټریپ کوي ټیک ده سټاپ لاس هانټینګ کوي ګوره دې ځای نه چې کوم دی دې ځای نه چې کوم دی نو پرایس یو پیر چې کوم دی نو ریټیسټ شوی دی بیا چې کوم دی اوس پرایس چې کوم دی نو داسې شی وکړي چې دې ځای ته پرایس راشي که نه که نه نو دې ځای کې یو داسې کینډل جوړ شي داسې کینډل جوړ شي ټیک ده داسې کینډل چې کله جوړ شو نو دا لکه کینډل چې کوم دی نو دا اوس اوپن دی او دومره چې کوم دی نو باډي چې کوم دی دې ته ورسي دومره کینډل جوړ شي خو کلوز شوی نه وي ټیک ده لکه 1 هاور کینډل دی پرس که 1 هاور که نه د 1 هاور کینډل دی نو لکه اوس پکې تقریبا 20 یا 15 منټ چې کوم دی دا پکې صحیح لیفټ دی ټیک ده لیفټ دی که نه خو کله چې مارکیټ چې کوم دی مارکیټ کې دا کینډل کلوز کېږي نو دا بیا چې کوم دا داسې کلوز شي کینډل چې کوم نو مارکیټ کې داسې کلوز شي ټیک ده او ویک پاتې شي نو چې کله دا قسم کینډل چې کوم دی نو مارکیټ کې کریټ شي ټیک ده نو دا زموږ سره دلته صحیح دلته زموږ سره پک کنفرمیشن وي چې پرایس د دې نه په کته باندې غورځېدی شي ولې ځکه چې موږ د کینډل سټیک کې ویلي د کینډل سټیک کوم سایکالوجي چې موږ ویلي وه په هغې باندې ویډیو زموږ په چینل کې موجود دی وګورئ موږ درته ویلي وو چې کله مارکیټ کې داسې قسم کینډل راشي نو دې ته زموږ سره څه وایي دې ته وایي شوټینګ سټار ټیک ده دې ته شوټینګ سټار هم وایي دې ته انورټډ هیمر ورته تاسو دې ته نشئ ویلی انورټډ هیمر تاسو دې ته نشئ ویلی ټیک ده
ځکه چې انورټډ هیمر به همیشه لپاره زموږ سره په ډاون ټرینډ کې کریټ کېږي، د هغې نه بعد به زموږ سره ټرینډ ریورس کېږي. دا زموږ سره په اپ ټرینډ کې جوړ شوی دی. دې ته مونږه چې کوم دی نو لکه دې ته مونږه څه وایو، دې ته مونږ وایو شوټینګ سټار، دې ته مونږ وایو. ټیک دی، شوټینګ سټار کېدل دې ته مونږ وایو. چې کله دا مارکیټ کې کریټ شي، د دې دا مطلب دی چې پرایس چې کوم دی نو په دې باندې د بایو چې کوم دی نو ډېر غټ پریشر ولاړ. ټیک دی، د بانک ډېر غټ پریشر او پرایس چې کوم دی نو دې ځای کې کریټ شوی دی، په بره باندې تللی. ټیک دی، او واپس راغلی په دې ځای کې کلوز شوی دی. نو دې دا مطلب دی چې لکه پرایس په دې اخرني 15 منټ کې 10 منټ کې چې کوم دی نو دې ځای نه راغلی دی، دې ځای پورې که نه، نو اوس به نور هم کته څه کېږي، کته راغورځېږي. ټیک دی، دا کنډل چې کوم دی په دې باندې چې کوم کسانو په دې ځای کې دا کاین بای کړی په شارټ کې. ټیک ده، د هغو سټاپ لاس یې دې ځای کې پرتې وي. ټیک ده، دا یې په دې ځای کې څه کړي، دا سټاپ لاس یې دې ځای کې واغستې، لیکوډیټي یې واغسته مارکیټ چې کله داسې کینډل جوړ شي، دې نه بعد یو بل ریډ کینډل جوړ شي، نو په دې ځای کې اوس موږ ته کینډل کنفرمیشن وشو. ټیک ده، نو دا زموږ سره رینج سټریټجي کې دا زموږ سره اوس نیو ورژن دی. ټیک دی که نه، دې ځای کې چې کوم دی نو زموږ سره څه شوه، لیکوډیټي چې کوم دی نو لیکوډیټي سویپ کړله. ټیک ده، د دې ځای لیکوډیټي واخیسته. نو اوس به موږ په دې ځای کې انټري کوو. ټیک ده، دا به زموږ ټارګېټ پوینټ، دا به زموږ ایس ال یو. ټیک ده، دا کله چې پرایس دې ځای ته راشي که نه، نو په بعضې ټایم کې مارکیټ داسې شی وکړي که نه چې ډایرکټ داسې کینډل جوړ شي، داسې ریډ کینډل جوړ شي او ایسته څه شي، کلوز شي. په دې ځای کې خو کلوز نه شو که نه، چې کوم دی نو سیپ یې ویک پرېښوده، نور مارکیټ کې چې کوم کینډل و واپس راغی، د رینج ته ځان انټر کړو. ټیک دی، په بعضې ټایم کې چې ستاسو کوم سپورټ دی، کوم ریزسټنس دی، هغه مارکیټ څه کې بریک کړي. د څه لپاره؟ د لیکوډیټي لپاره. ځکه چې ستاسو دې ځای کې چې کوم دی نو دې ځای کې ستاسو څه پروت دی، ستاسو سټاپ لاس یې پرتې دي. ټیک ده که نه، نو دا مارکیټ کوشش وکړي چې راشي او دا ستاسو سټاپ لاس چې کوم دی دا څه کړي، سټاپ لاس هانټینګ وکړي. ټیک ده که نه، دا ما ویلي په لیکوډیټي کوم ټاپک چې مونږ پړاوه په هغه کې ما ویلي چې آل سټاپ لاس از ا پارټ اف لیکوډیټي. ټیک ده، لکه دا زموږ سره دا کوم سټاپ لاس چې پاتې، دا کوم سټاپ لاس چې پاتې، دا زموږ سره د لیکوډیټي څه دی، یو پارټ دی. خو دا کوم لیکوډیټي ته تاسو سټاپ لاس نه شئ ویلی. ټیک ده، سټاپ لاس ته تاسو لیکوډیټي ویلی شئ، خو لیکوډیټي ته تاسو سټاپ لاس نه شئ ویلی، ځکه چې دلته زه د سټاپ لاس په ځای ډایرکټ لیکوډیټي څه کومه یوز کوم، نو تاسو کې به لکه ستاسو مایند کې به دا راځي. ټیک ده، اوس مارکیټ دا کینډل کلوز شي، چې کله کلوز شو، نو اوس مارکیټ کې ډېر خلک چې کم دی که نه، ډېر کم ریټیل ټریډرز چې دي، هغه دا سوچ وکړي چې مارکیټ کم دی، نو هغه اوس څه وشو، مارکیټ کې چې کم دی نو دغه مارکیټ کې چې کم دی نو بریک آوټ وشو. په بریک آوټ په بیس باندې مارکیټ کې ډاون ټریډ دې کې واخلي، څه واخلي، ډاون ټریډ واخلي. ټیک ده، مارکیټ کې ډاون ټریډ واخلي او چې کوم دی نو خپل سټاپ لاس چې کوم دی نو په دې ځای کې ایس ال کېږي او چې کوم دی نو دې ځای کې انټري وکړي. ټیک ده، خو او اوس مارکیټ څه ډول وکړي، مارکیټ چې کوم دی نو ډایرکټ بل کینډل چې کوم دی نو هم ریډ جوړ کړي په بعضې ټایم کې، او بل چې کوم دی نو ډایرکټ داسې ګرین کینډل جوړ کړي او دې ته سټاپ لاس یې ایډ کړي او واپس چې کوم دی نو رینج ته څه شي، رینج ته انټر شي. دا چې کله مارکیټ دا دوه کینډلې د څه لپاره جوړې کړي، دا یې جوړې کړي د سټاپ لاس هانټینګ لپاره، د لیکوډیټي ټریپ لپاره. ټیک ده، لیکوډیټي څه کړه، سویپ کړه او مارکیټ چې کوم دی نو واپس رینج ته انټر شو. ټیک ده که نه، نو تاسو چې کوم دی نو پول بیک کې هغه خلک د پول بیک لپاره بیا ځان نه شرط دی. ټیک ده، لکه دې ځای کې چې کوم دی زموږ سره لاست کوم سټرنګ چې یا لیکوډیټي چې کوم دی نو دې ځای چې کوم دی مارکیټ تللی، لکه مارکیټ چې کوم دی نو داسې پاره تللی، مونږ دې ځای کې نو هغه مونږ بیا کولی شو، د هغې لپاره هم دغه دی مونږ ووایو. ټیک دی، د هغې لپاره ځان نه کریټیریا ده. خو د رینج کې چې کوم دی دغه شان کې کینډل جوړ کړي، تاسو دوه پیره ټریپ کړي. ټیک ده، یو پیر چې کوم دی نو تاسو په بریک آوټ کې چې کوم تاسو ټریډ واخلئ، هغې کې هم تاسو سټاپ لاس هیډ کړي او دې کسانو چې کوم دلته په سپورټ په بیس باندې څه اخیستی ټریډ اخیستی، د هغو سټاپ لاس یې هم هیډ کړي. د هغې نه بعد چې کله مارکیټ کې غونډه لیکوډیټي مارکیټ څه کړي، ټریپ کړي، سټاپ لاس هانټینګ وشي مارکیټ کې، نو واپس پرایس چې کوم دی نو په تیزۍ سره څه وکړي، په تیزۍ سره چې کوم دی نو پرایس په بره باندې لاړ شي. دا شان د کوم پرایس چې کوم دی په بره باندې څه شي، لاړ شي. نو دا زموږ د نننۍ سټریټجي وه. زه تاسو ته د دې نه بعد
په ریل مارکیټ کې په بی ټي سی کې په د نننۍ ورځې چې کوم دی نو نن 19 تاریخ دی که نه 19 دسمبر 2025 ټیک ده. د دې ورځې زه تاسو ته نننۍ ورځې چارټ ښیم په 1 هاور ټایم فریم کې ټیک ده. نو تاسو ته به زه دا هغې کې چې کوم دی نو څه کومه وښیم ټیک ده پریکټیکل. نو تاسو بیا په هغې باندې پوره پوه شئ ټیک ده. نو ویډیوز لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.